ویل سوي د وای مساوي ساین تیتا ګراف او وای مساوي کوساین تیتا ګراف په صفر کوچنی وي او یا هم مساوي وي له تیتا سره او تیتا کوچنی وي او یا هم مساوي وي له 2 پای سره، یعنی صفر او 2 پای هم پکې شامل دي. انټروال کې یو بل په څو ټکو کې پرې کوي، یعنی موخه دا ده چې موږ باید د دوو تابعګانو د تقاطع ټکي پیدا کړو. د دې سوال د حلولو لپاره ما مخکې دلته یو جدول ځان ته جوړ کړی او د همدې انټروال په برید کې مې زاویې هم لیکلي دي او دلته مې یو مثلثاتي یا هم واحده دایره رسمه کړې تر څو زه وکولی سم د دې زاویو ساین او کوساین پرې پیدا کړم، او دلته مې هم یو د کوردیناتو محور رسم کړی تر څو وکولی سم دا دواړه تابعګانې پکې ګراف کړم. اوس راځم د پوښتنې په حلولو پیل کوم. دا د مثلثاتي یوه دایره ده، دا د ایکس محور او دا هم د وای محور. اوس که چیرته زاویه صفر سي نو موږ باید د دې ټکي مختصات یا هم کوردینات واخلو. دلته ایکس یو ده یعنی چې کوساین یو ده او وای هم صفر ده یعنی ساین صفر ده. دلته صفر څه ده، کوساین یو او ساین هم صفر. همداسې که چیرته زاویه پای پر 2 سي، داسې یو دوران وکړي د زاویې دوهم ځل او زاویه پای پر 2 سي، موږ باید د دې ټکي کوردینات واخلو. دلته ایکس صفر ده، وای څه ده، یو ده. په دې معنا چې کوساین څه ده، صفر ده او ساین څه ده، یو ده. اوس که زاویه یو بل دوران هم وکړي او زاویه پای رادیان سي، موږ باید د دې ټکي کوردینات واخلو. دلته ایکس منفي یو ده او وای هم صفر ده. په دې معنا چې کوساین څه ده، منفي یو او ساین څه ده، صفر. او زاویه که همداسې بل دوران وکړي موږ باید د دې ټکي کوردینات واخلو. دلته ایکس صفر او وای منفي یو، یعنی چې کوساین څه ده، صفر او ساین څه ده، منفي یو. او زاویه که بیا داسې یو پوره دوران وکړي یعنی یو پوره دایره سي، دلته بیا موږ بیرته دې ټکي ته راځو چې دلته کوساین یو ده او ساین څه ده، صفر ده. اوس د دې زاویو ساین او کوساین معلوم سول. اوس باید موږ دا دواړه تابعګانې ګراف کړو. دلته په دې سیستم کې دا د وای محور ده او دا هم د ایکس محور ده، خو زه دلته ایکس نه لیکم، تیتا لیکم، ځکه اوس په دې محور کې بیا دا د تیتا قیمتونه اخلي. اوس لومړی غواړم د کوساین ګراف، د کوساین تابع ګراف کم. دا که مثبت یو سي او همداسې دا که منفي یو سي. اوس کله چې تیتا صفر وه کوساین یو وه یعنی چې دلته وه. کله چې تیتا پای پر 2 سو کوساین صفر سو، دا هم پای پر 2 کوساین صفر. کله چې زاویه یا تیتا پای رادیان سو کوساین منفي یو سو یعنی چې دا ټکی. او کله چې زاویه 3 پای پر 2 رادیان سو کوساین صفر سو. او کله چې زاویه 2 پای رادیان سو کوساین څه و، یو سو یعنی چې دا ټکی. اوس که دا تابع ګراف کم، زه به خپل کوښښ وکړم چې دا په ښه توګه ګراف کړی سم. ګراف کول ډېر دقت غواړي. داسې ډېر تاسې هم کله چې یو تابع ګرافوئ ډېر دقت نه به کار اخلئ. زه داسې ګرافومه، دا پلاس هم سم نه ګرافیږي. تاسې کله یو تابع ګرافوئ تاسو سره باید ټول د ګرافولو پوره وسایلي داسې زه خپل اخرنی کوښښ کوم چې دا ګراف سم راشي. یعنی که ډېر سم نه راځي خو اما د کوساین ګراف ته خو حداقل ورته وي. داسې یو ګراف منځته راځي. دا د کوساین ګراف سو. اوس که د ساین تابع ګراف کم، دلته ساین تیتا سے صفر و ساین صفر و، تیتا سے پای پر 2 سو ساین یو سو یعنی سے دلته تیتا سے پای سو ساین منفی ساین صفر سو او تیتا سے 3 پای پر 2 سو ساین منفی یو سو یعنی سے دلته. او کله چې تیتا 2 پای سو کوساین ساین سو صفر سو دلته.
اوس که دا تابع داسې ګراف کم، دا تابع کا دا تابع داسې کا ګراف کم، بیا تکراروم ګراف کول ډېر دقت غواړي. داسې او دا هم بالاخره زموږ ګراف کول پای ته ورسېدل. موږ کولی شو دا مخکې هم بوځو، خو په یاد مو ایسته دلته موږ ته یو انټروال راکړی، موږ باید د همدې انټروال په برید کې دا مو ګراف کړی وای، نو دا ګراف سو. اوس راګرځو خپلې اصلي پوښتنې ته. موږ ته ویل سوي ول چې دا باید پیدا کړو چې دا دواړه ګرافونه څو د تقاطع ټکي لري. اوس که دلته وګورو دا دواړه ګرافونه دوه د تقاطع ټکي لري، یو ټکی دا ده او بل ټکی هم دا ده. که وګورو دا یو ټکی چې دا د 0 او پای پر 2 منځ کې ده، یعنې چې که دلته یې رسم کړم د 0 او پای پر 2 منځ کې دا زاویه راځي، یعنې چې پای پر 4 45 درجې کېږي. اوس که د دې ټکي کوردینات معلوم کړم، د دې لپاره چې دا کوردینات معلوم شي، زه باید دلته دا یو قایم الزاویه مثلث جوړ کړم، دا یې هم قایمه زاویه. دلته همدا مثلث یو غټې رسمومه داسې. دا زاویه خو 45 درجې وه او دا زاویه هم 90 درجې وه، نو دا زاویه څو کېږي؟ بلکل دا زاویه هم 45 درجې کېږي، ځکه 90 او 90 کېږي 180 او د دې زول یا د وتر اندازه هم یو ده، ځکه دا یو واحده دایره ده. اوس که چېرته دا دواړه زاویې سره مساوي سي، دا دواړه زوله هم سره مساوي کېږي. دا که A ومنو دا هم کېږي A. نو د فیثاغورس د قاعدې له مخې موږ داسې ویلی سو چې د دوه قایمو زولو مربعات، یعنې چې A مربع جمع A مربع د مربعاتو مجموعه دا مساوي کېږي د وتر له مربع سره یو مربع، دا کېږي 2A مربع مساوي کېږي له یو سره، دا کېږي A مربع مساوي کېږي له یوې پر 2 سره، یوې پر 2 سره، او A مساوي کېږي له یوې پر جذر د 2 سره. اوس که همدا کسر ناطق کو، صورت هم جذر 2 سره ضرب او مخرج هم جذر 2 سره ضرب، دا مساوي کېږي له جذر 2 پر 2. په دې معنی یعنې دا زول هم جذر 2 پر 2 سو یعنی ایکس او دا زول هم جذر 2 پر 2 سو یا هم وای. اوس که کوردینات ونیسو، د دې ټیک کوردینات که واخلو دا کېږي جذر 2 پر 2 یعنی ساین هم جذر 2 پر 2 او کوساین هم جذر 2 پر 2. اوس که دا دلته ولیکم، دا زاویه سوا پای پر 4 رادیان وه، کوساین هم جذر 2 پر 2 و او ساین هم جذر 2 پر 2. په دې معنی یعنې په دې ټکي کې د دې زاویې یعنې پای پر 4 ساین او کوساین سره مساوي و. د همدې له خاطره دلته یو د تقاطع ټکی منځته راغی او د دواړو ګرافونو یو بل همدې ټکي کې پرې کړل. اوس که دا بله زاویه وګورو، دا د پای او 3 پای پر 2 منځ کې ده. دا پای که زه داسې ولیکم چې 4 پای پر 4. اوس که همدا زاویه دلته رسمه کړم، دا زاویه هم که رسمه کړم دلته راځي 4 پای پر 4 خو بیرته پای کېږي، یعنې دا زاویه جمع پای پر 4. لومړی باید پوه شم چې دا کومه زاویه ده، دا کېږي 15 پای پر 4. نو دا زاویه چې ده 15 پای پر 4 زاویه ده. دا که وګورو دا هم 45 درجې کېږي، ځکه چې دې زاویې سره متقابل براس زاویه ده. او که بغیر له هغه موږ کولی شو چې د غوندې د ده اندازې هم پیدا کړو. دلته لومړی یو قایم الزاویه مثلث جوړ کړو، دا یې قایمه زاویه کېږي، دا زاویه هم 45 درجې کېږي او دا زل هم جذر 2 پر 2 کېږي او دا زل هم جذر 2 پر 2 کېږي. خو یو څه ته مو پام وي چې کله چې موږ دلته دا اندازه نیسو، یعنې د ایکس اندازه نیسو، د کوساین اندازه دا منفي جذر 2 پر 2 کېږي. که کوردینات یې ونیسو، زه باید دلته ولیکم ځکه دلته بیخي بوري بار سو، منفي
جذر 2 پر 2. ولې؟ ځکه دا کیڼ خواته راغلی منفي کیږي او کاما جذر 2 پر 2 دا هم منفي ځکه دا لاندې خواته ده. نو دلته که دا ولیکم دا د پای او د 3 پای پر 2 په منځ کې و، دا و 15 پای پر 4. د کوساین هم و منفي جذر 2 پر 2 او ساین هم و منفي جذر 2 پر 2. نو موږ دا پوښتنه ځواب کړه، پیدا مو کړه چې دا دواړه ګرافونه په 2 ټکو کې یو بل پرې کوي او په همغه 2 ټکو کې د ساین او کوساین د تابع قیمتونه سره ورته دي. نو د همدغه خاطره دلته د تقاطع ټکي منځته راځي.